سلام افغانستان جوړ په خیر تازه تکړه د کابل پزړه کې اغه سیمه چمنی وزری کلونه وړاندې د دلته جشنونه کېدل په دغه میدان کې لوبي کې دي وس هم کېږي د دې ترڅنګ درته خولي پزړه پوری ګرچا پیره خسته ویډیو جوړوم وی ګورې خوندري والی او ملتیامو کې زموږ سره پات شي دا د چمنی وزری سیمه تر اورسي دوستانو تاسو د مخه مخونی ګورې ګرچا پیره دغه ته چمنی وزری وایي ملتیامو کې دیزنر ته خسته ویډیو جوړو Thank you.
Bozu gelsin mantura mı gire? میخوری باشه یا نمیخوری مر سرکام میخوری اه سرکام مرد کنه اه اینی هم سرکش برو بیشی دیگه نشون Parto gap nigan. بیا هم خراغلاس قدرون دوستانو دو چمنی وزیری گرچاپی را پزر پوری خیسته ویدیو مولی دلا هیده داشته ده خواهی وار مگرزه دوی دلور رو پزر پورو خیسته ویدیو دوان رو داری ده پارا افغانستان چنل سابسکرایب کهی گونگرین کلامی که او ملتیا مو کهی ده خدای پامان حالا موال